خو آیا مونږ به تش په شهادتونو راجمع کیږو او کنه د دینه بغیر مونږ ته د راجمع کیدو ضرورت شته؟ او ګرانو ملګرو، عجیبه خبره ده چې ګیلمن زخمی د مرګ جوبل دی، هغه خو د وطن نه بار علاج ته نشي تللی. ای سی ایل کی نوم دی او قاتل ښه په نره لاړو، ایس کی نوم نشته. داسې ملک دی چې کاڼي چې کم دی هغه د چا خبره پرانیستې وي او سپي تړلي دي، وایي سپي پرانیستې وي او کاڼي تړلي دي، مونږ اوس علاج نشو کولی. دا څنګه طریقه شوه؟ آیا د دې شاته ګني څوک شته نه؟ مونږ به دا دی وایي چې دا به علاقایي خبرې ذاتي خبرې، نو دا په جاز کې الوتل دا د چا په لاس کې وو؟ دا چې د ملک نه بهر ته د تلو دا د چا په لاس کې وو؟ او دا یو سړی دلته ساتل او بل پرېښل دا د چا په لاس کې وو؟ ګرانو ملګرو، په ډېرو خبرو به ځان غلطو نه. ستاسو زمونږ یو والی دی، پرون مونږ چې کوم دی په باجوړ کې د نثارباز الیکشن وګټلو، نو زه هغلته لاړم. ما وی چې څوک د خوشحالۍ نه ډز ونه کړي، څوک جشن ونه کړي، زما د دومره د پښتون لوی اندام او دومره غیرتي ځوان شهید وي، او زه به خوشحالي کوم. ما وی الیکشن به بیا وګټو، پرېږده الیکشن، درې ورځې به غم کوو او په دې غم کې به مونږ ککړ یو، او مونږ به چې کوم دی د ګیلمن ورور سره ولاړ یو، مونږ د پاس کېدو خوشحالي نه کوو، خو د ده غم به چې کوم دی نو مانځو. ځکه چې که مونږ په غم کې شریک نه شو، بل به څوک شریکېږي؟